دین چې کم دی نو دا غي د وجنه چې کم دی نو خور وزار شوی دی د علم حاضر د وجنه دا کم علم چې کم دی دا کم ایجوکیشن چې دی د وجنه چې کم دی نو ډیر دین چې کم دی نو هغه زبون حاله شوی نو لکه د دې په جواب کې ورته رومي سوی نو دا چې کم دی نو د دې د نندارو جواب دی چې په دې څوک پوه شو نو دا هغه مایند سیټ به بدلیږي ضرور به بدلیږي ګوره دا داسې درد والا خلک دی احساس والا خلک دی د دوی چې کومه خبره وي که نه هغه د زړه نه راوتي او هغه ته ډېر لرې پورې سفر کوي هغه تقریبا هر زړه ته چې کوم دی دا خبره رسي نو رومي ورته وایي چې علم را برتن زنی مارې بور وایي په دې خبره ځان پوه کوي اقبال ته وایي چې کله علم چې کوم دی که نه د تن دپاره کېږي د خېټې دپاره کېږي د بنګلې جوړولو دپاره کېږي د پورتایوش ژوند جوړولو دپاره کم علم کېږي نو د هغې نه به مار جوړېږي او مار صحیح په مار کې زهر دی هغه به چې کم دی نو دې قوم ته به خیر نه رسي هغه به بې انصافي راولي هغه به دا خلک هم چې کم داسې انفرینډلي کړي هغه به هم آهنګي ختموي هم آهنګي به راولي نه یو داسې علم دی چې هغه علم را برتن زني مارې بود او د دې په مقابله کې بل علم دی علم را بردل زني یا ری بول او چې کله چې کم دی نو علم ته چې کم دی نو د دغه دپاره کې د زړه دپاره د احساس پیدا کولو دپاره د درد پیدا کولو دپاره نو د هغه علم نه به یار جوړېږي هر سړي کې به احساس پیدا کېږي چې په هر سړي کې احساس پیدا شو نو بیا هغه معاشره چې کم به که نه نو هغه به بیا بل شانتې معاشره نو هسې چې کم دی نو مونږ د ایجوکیشن باره کې خلک وایي که نه د ایجوکیشن صفتونه بیانوي خو اول خبره دا ده چې اول خو دا وکړه چې دا د سټاک څنګه واغېستو لکه خلک وایي چې یاره نیلسن منډیلا وایي ډېره ښه خبره کوي وایي ایجوکیشن از د موسټ پاورفل ویپن ویچ یو کین یوز ټو چینج د ورلد ډېر پاورفل خو کم پاورفل ویپن دی په دې خبره خو ځان پوهې ته چې کله ته علم د دې دپاره حاصلې چې زه دې چې کم دی نو د هغه کم ډېر زیات پراپرټي جوړه کړم زما دې چې کم دی نو ایسیټي نو بیا خو دغه علم خو مار دی دغه علم خو زهر دی دغه علم خو به بې انصافي پیدا کوي دغه علم چې کم دی نو هغه به سچل کوي هغه خو به لکه مطلب دا دی چې وسایل به چې کم دی نو په غیر منصفانه طریقه باندې تقسیمېږي هغه خو خیر او برکت نشي راوړی په خلکو کې به نفرت پیدا کېږي خلک به چې کم دی نو په یو بل سره په کلیش کې راځي.